Sunt ceva pe șuru că mă vei ce da zartat șanu pa mazabi sai pa vesta o pe viitunu că ce cam der ziata mustarecati mustarec și zune di nai că ma da kasrat ini de wahdaniyat pa zeda kasrat parastai khabaro ka au jo khudai zara bia da nor walo khudaya nu da shamilo lo khabaro ka che kam pa asal ki sata che manga devta wayu devta gandi او هغه بیا راغلی دي او په دې مذهبونو کې هغې ده خدای چې دی نو د همسرانو شکل اخیستی دی نو بیا په اویستا او وید کې مشترکه ویدونو کې په دې مذهبونو کې دغه خبره هم ده چې د دې دغه د طاقتور دیوتاګانو ته چې کوم سجده او عبادات کول دي نو هغه هم بیا چې دي نو مشترک دي او یو دي د زرتشتیانو خدای چې دی نو هغه ته بیا اهورا وي هغه هغې به د اهورا عبادت کو او د اهورا سره به هغې یو ټکې لګو اهورا مزده یعنی هغه خالق چې هغه ډیر هوښیار دی اهورا مزده مطلب چې کوم خدای ته به هغې اهورا مزده و د اهورا مزده مطلب دا دی چې هوښیار ترین یعنی اعلی ترین قابل ترین هوښیار خدای یعنی دا د هغې د خدای صفت چې و هغه دا و چې هغه د کائنات باچا خو هغه په کائنات کې د هر شعور نه ستر شعور و دانا و هوښیار و نو دغه د هغې د زرتشتو خدای و چې هغه ته به اهورا مزده وي او زرتشتیانو به د اهورا مزده چې دی عبادت کو څنګه چې مونږ په اسلام کې وګورو مونږ راشو نعتونو ته راشو حمد ته راشو ثنا ته راشو نو دغه شان دي په زرتشت مذهب کې هم حمد او ثنا یعنی دغه حمد او ثنا نه مطلب دا وایه تاسو دا وایئ چې کله مونږ د خپل مذهبي یعنی مونږ د انبیا یا د نبیانو یا د اصحابو یا د بزرګانو یا د الله پاک په ثنا کې او په تعریف کې چې کوم مونږ حمد و ثنا کوم منظوم مونږ لیکو نظمیه چیزونه مونږ وایو نو دغه په زرتشتو کې دغه حمد هم موجود دی او هغې ته ګاتاز وایي د هغې نوم دی ګاتاز چې مونږ حمد وایو هغې ورته ګاتاز وایي په دغه ګاتاز چې دي یا دغه حمد چې دي حمدونه چې دي په دې کې د مختلفو شخصیتونو ذکر دی لکه ستاسو د پویولو لپاره بار بار زه د اسلام ریفرنس ځکه ورکوم چې تاسو لکه دا خبره باندې زه خپل وضاحت وکړم ستاسو د پویولو په خاطر باندې لکه څنګه په خپلو نعتونو کې د اصحابو ذکر کوو مونږ داسې د خپلو حمدونو کې او په مذهبي شاعرۍ کې چې دی نو د اولیاء کرام ذکر کوو پیر بابا ذکر کوو د زیارتونو ذکر کوو د پیغمبرانو ذکر کوو نو دغه شانې چې کوم مشهور شخصیتونه دی د دغې حمدونو کې د هغې ذکر شته او دې ذکر سره سره یوازې د دې شخصیتونو نه دي بلکې د هغې د بعض د هغې د اوسېدو د ځینو د ښارونو د علاقو هم دي یعنی په دې حمدونو کې مونږ ته د خلکو د شخصیتونو او د هغې د اوسې او د ښارونو ذکر میلاویږي خو چونکې په حمدونو کې خدا شته خو بیا وروستو تر هغې اوسه پورې نور څه تاریخي آثار نشته یا څه په لرغوني آثارو کې په آثار قدیمي په خدایه په کنستو کې لا څه ثبوتونه نه دي راغلي نو د هغې د هغه درستو د زمان او مکان په باره کې دا وینا نشي کېدی چې سړی درست ورته ووایي چې دا کوم ځای په دې ګاتاس کې یاد شوی دی نو دا پلانکی ځای دی یا دا کوم شخصیت چې یاد شوی دی نو دا پلانکی ځای دی دغې ته کره طور څوک نشي رسېدی خو البته دا ضرور ده چې دا ښکاره پته د هغې نه لګي چې دغه ټول شخصیتونه او دغه ټول مقامات چې دي نو دا په مشرقي ایران کې دي او بیا مغربي ایشیا چې کوم ترقي یافته دغه دي هیوادونه دي ایسی دي او یا چې دي د مشرقي ایران نه چې د مغربي ایشیا کوم لرې پرتې علاقې دي نو هغلته بیا مونږ ته چې دی نو دغلته مونږ ته نه څه اثرات ښکاري او نه څه د هغه ځینو ذکرونه ښکاري او مونږ ته دا معلومیږي چې دغلته د دې څه تعلق نه دی پاتې دي هم په مشرقي ایران کې پاتې دي او د مشرقي ایران ښارونه او خلک یې چې دي نو ستایلي دي او دا زمانه
چې کوم دور چې جوړیږي نو دا د سایرس دوم د زمانې نه زړې خبرې دي، او دا هغه وخت دی چې ایران چې دی هغه لا متحد نه دی، د هغې اتفاق اتحاد نه دی، او داسې قسم لا د یو مرکزي بادشاهۍ لاندې نه دی. او بها منشیو چې کوم دور دی نو د دې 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 تحریرونو او آثار چې دی نو هغه هغه دور سره یا دغه د دور وختونو سره په دې کې مماثلت یا دریافتونه چې دی نو هغه په نظر باندې راځي. بیا موږ ته دا ثبوتونه ملاویږي چې کله د بها منشی دوري حکومت و نو د څه زمانې پورې زرتشت چې دی نو دا سرکاري مذهب پاتې دی. دې دوران کې بیا سکندر اعظم حمله کوي او بها منشی دور حکومت چې دی اقتدار چې دی هغه ختمیږي، او د دغه اقتدار د ختمېدو سره د زرتشتي مذهب هغه زور چې دی او هغه عروج چې دی هغه ختمیږي. د زرتشتو په وړو وړو ډلو کې د هند طرف ته زیات هجرت چې دی نو دا په لسمه عیسوی کې چې دی نو هغه په نظر باندې راځي. دی چې هجرتونه کوي او هلته ځي او آبادیږي نو ورسره د دې تعلق چې دی هغه وروستو هغه قبیلو سره چې کوم اسلام ته راغلي دي، مذهب یې بدل کړی دی، هغې سره قطع تعلق کوي. نو دا په لسمه عیسوی صدی کې دا هجرتونه موږ ته په نظر راځي. او په دویم ځل بیا چې دی د خپلو خلکو سره په مشرقي ایران کې او نورو روکو خلکو سره واپس رابطې کوي نو دا بیا موږ سره کال جوړیږي 1477، 1477 1477 عیسوی بیا موږ ته دوباره ښکاري چې دی بیا تجارت ته راځي، دی بیا صنعت ته راځي، دی بیا تعلیم ته راځي، دی بیا د ګجرات نه روزي بمبئی ته معاشي زندگی کې دی چې دی یو مهم رول اخلي. او دغلته بیا دی یو کوشش ضرور کړی دی د نوي تبلیغاتو کار یې نه دی کړی، خو زړو خلکو سره رابطې ضرور کړی دی که چېرته هغه خلکو سره دی ورته لاس ورکړي، لاس امداد وکړي او سرپرستی وکړي او واپس یې راوبلي خپل زرتشت دین ته. خو چې کله دی دا رابطې کړي دي نو بیا د دغې د دې د ورورولۍ جذبلۍ او دغه قامونه یا دغه خلک چې دي هغې بیا اوږد وخت چې دی په اسلام کې تیر کړی دی او هغه بیا په اسلام کې پوره پوره داخل شوي دي، او د هغې بیا داسې هیڅ قسمه یعنی یو قسم له دې ته معذرت کړی دی او دوی مایوسه شوي دي چې دا کوم زموږ نه لاړ دي نو دا موږ ته واپس نه راځي. نو د تبلیغ په حواله په زرتشتو په غونډ تاریخ کې صرف دغه یو ځای او دغه یو موقع راځي چې دوی واپس تللي دي خپلو وروڼو پسې او ورته یې ویلي دي چې حالات ټیک دي او راځئ تاسو موږ سره خپل دین ته واپس راشه، او هغې ورسره انکار کړی دی. په دغه وخت کې د هغې اقتصادي د هغې کلتوري مفادات چې دي نو هغه بیا په دغه دغو منطقو کې مضبوط شوي وو، تړلي شوي وو، او روحاني طور هم چې دی یقینا په هغې به دا اسلام یو خپل اثر وو، په هغې کې به شامل شوي وو، وختونه بدل شوي وو، هغې په خپل ځای بیا مسلمانان پاتې دي. خو بیا چې کله ساسانی دور شروع کیږي او د ساسانیانو حکومت سازیږي نو زرتشت مذهب بیا یو ځل چې دی ورته ډېر عروج حاصلیږي او ډېر په مخکې باندې ځي، او بیا دا 1400 کاله سرکاري مذهب چې دی نو پاتې دی. یعنی ساسانی چې کله راشي نو زرتشتان بیا سر روچت کی طاقت ونیسي او 1400 کاله پورې دا یو داسې مذهب پاتې شي چې پوره په زور کې وي، او په دغه وخت کې دی مسیحیت سره یعنی عیسائیت سره پوره چې دی نو ښکرې جنګولي دي او وروسته پاتې ورته نه دي راغلي. بیا 1515 عیسوي ده، 1515 عیسوي کې عرب راځي او یزدګرد سوم ته یزدګرد دریم ته شکست ورکوي او د ایران په اقتدار باندې قبضه کوي. په 1515 عیسوي کې عرب ایران ته راځي، ایران کې د یزدګرد سوم حکومت دی او هغه د اقتدار نه لري کوي او په ایران باندې قبضه کوي، او بیا په اوچ زور باندې زرتشتیان چې دي نو هغه په اسلام کې شاملي د اوچ زور
په دې خبره باندې تاسو ځان پوه کې چې کوم علاقې پته شوې دي نو په هغه کې صرف دا بیان نه دي شوی چې هغه ته تبلیغ شوی دی هغه ته که زور نه دم شوی نو هغه د زور د یاري نه خلق راغلی دی او پخوانی دستور دا و چې د باچا به په کوم دین او باچا به په کوم کلتور نو هغه به خلکو خپلول که دې ځای کې مونږ خامخا د حقیقت نه سترګې پټو مونږ دا وایو چې عرب راله په 1535 عیسوی کې او ایران یې پته کړ او د یزدګر د سویم نه حکومت واغېسته او د دې دونه بلند او اعلی اخلاقو او یا چې دی نو دی داسې مطلب دا دی چې د انسانیت دپاره داسې غټ غټ کارونه وکړو چې زرتشتو وی چې د دې نه خو ټیک خلک نه دی او ایمان یې روړه نه هغې ته یې بالکل کرخه راښکلې ده او چې کرخه راښکلې ده نو زرتشتو چې دی ملا لګېدلې وه هغې شکست خوړلې وو هغې سره چې دی نو یوه خبره نه وه پاتې او نه هغې په دې پوزیشن کې وو چې هغې عربو سره خپل شرایط منلي وو نو بس غوږ یې سره نه لړه کولې او زرتشت چې دی نو په سیل مامانې چې دی نو اسلام ته را داخل شوي دي او بیا څنګه چې شروع کې ما یو ځای کې خبره کړې وه چې د دغه ځای نه څه قبیلې راوچتې شوي دي د ایران نه او هغې بیا هندوستان ته هجرت کړی دی نو دا هغه قبیلې وې چې دی بیا اسلام نه منه او دی بیا عربو ته سر نه ټیټو او دی جنگ کولی نه شو نو دی زرا د هجرت نه بغیر بله لار نه وه او دی هجرت کړی دی او دی بیا د مشرقي ایران نه دومره لرې راغلی دي په ناویشلي هند کې ګجرات ته او هلته بیا دی رشوي دي او هلته بیا دی سر نه دی اوچت کړی هلته دی په لرو پټو کې په غلا یو جون کوي خپل کلتور او خپل مذهب او خپل اقدار ژوندي ساتلی دی خپل ژوند یې بچ کړی دی خپل نسل یې سیوا کړی دی او کله چې انګریز راغلی دی هند ته او د انګریز او د اسلام چې دی نو په دغه شکل کې یو دښمني راغلی ده چې دلته د مغولو بادشاهي وه مغول مسلمانانو او انګریز چې دی د مسلمانانو نه بادشاهي اخیستې وه مسلمانانو دا بادشاهي په هندوستان کې د هندوانو نه اخیستې وې نو یوه فطرتي خبره دا وه چې هندو چې دی هغه مسلمان نه والی او نه زردشت چې دی د مسلمان نه بدل اخیستې خو که انګریز ضرور راغی د مسلمان نه زیات او مسلمان یې وو نو د مسلمان او د هغه خو دښمني وه خو د مسلمان چې کوم دشمن مذهبونه یا قوتونه یا قابونه وو نو د هغې دپاره انګریز ته تګ چې دی یو فطرتي خبره وه او دی په یو ایر باندې ټول انګریز ته لاړ دي او انګریز ته هم چې دی د مقامي مددګارو ضرورت وو انګریز دی قبول کړي دي او بیا د انګریز په سرپرستۍ کې د مشرقي ایران نه تلې دغه زرتش چې دي نو دا بیا هغلته په ګجرات کې چې کله دی مطلب انګریز سرپرستی ورته ملو شوې ده نو بیا دی کر کرونده پریښې ده ښارونو ته راغلي دي تجارت ته راغلي دي تعلیم ته راغلي دي بیا وکیلان جوړ دي بیا ډاکټران جوړ دي بیا انجینیران جوړ دي بیا غټ غټ کاروبارونه یې کړي دي او بیا دی د هندوستان معیشت او سیاست او نقشه بدله کړې ده دغه شانتې د بمبۍ نه بیا دی راغلي دي کراچۍ ته هم ځکه چې دا هم عملداري وه او زمونږ قادر اعظم محمد علي جناح صاحب چې دی نو هغه هم د دغې پارسي نسل او د مذهب نه د هغې تعلق اوس بعد د هغې مسلمان شوی دی یا نه دی مسلمان شوی یا اسلام یې روڑے دی یا نه دی روڑے هغې سره نه زما کار شته نه زما باز شته او صرف ستاسو دا پویولو د پاره زه دا خبره کوم چې بیا دا زرتشت دی نو دی د هند په سیاست کې په که زه تاسو ته هغه فرص درکړم چې په هغې کې تاسو وګورئ چې کوم غټ غټ کاروبارونه چې هغې د هندوستان تقدیر بدل کړی دی متحده هندوستان هغه بیا د دې آتشپرستو دي د دې پارسیانو دي بیا که تاسو نامتو وکیلانو او ډاکټرانو او انجینیرانو وګورئ نو هغه هم دا خلک دي بیا که سیاست کې وګورئ نو تاسو دا وګورئ چې دا هند په سیاست کې د ټولو نه غټ موډ چې دی نو هغه د هند تقسیم دی د پاکستان او د هندوستان په شکل کې نو د دغې تقسیم دپاره د مسلمانانو نمایندګي چې کوم کس کړې ده محمد علي جناح نو هغه هم دغه آتش پرستو نو دا د دې هغه اثرات وو چې بیا دلته دی د انګریز د سوري لاندې په ازادۍ سره ترقی کړې ده او یو دغه ځای ته رسېدلی دي او خپل کلتور او خپل مذهب او خپل اقدار تر د نن ساینسي دوره پورې هغې ژوندي ساتلي دي هغې دا تبلیغ یا د نشر و اشاعت کم کار چې دی نو په دنیا کې قطع نه کې څنګه چې پخوا زرتشت وو د زرتشت په وخت کې په هغه وخت کې هغې چې دی څنګه چې ما په شروع کې ویلي چې هغې به د تبلیغ
کار نه کو کو سو غراغلی دی او غی زره جون کړي دی متاثر شوی دی او دا غی مذهب قبول کړي دی ناغي ورته ار کړي ویل دی خو خپل دی چرته دا کوشش نه کړي هم اک اصول دی خپل امر روان دی د خاندان په دننه کې چې دی نو غی هغه مذهب چې دی نو روان دی خوريږي او غی تبلیغ نه کی چې چر غی دغه تبلیغ کاو نو کې دی چې دا غی دا تعداد چې دی نو دا نور هم مخ کلاړو څنګه تاسو په قادیانیت کې وګوره دا تاسو په نورو پرکو کې وګوره ډیر تاسو کتلی دی چې د یو مذهب نه یا د یو عقیدې نه یا د یو فرقې نه د تبلیغاتو په شکل کې ځي هندوان چې دي سیکان چې دي هغې کلمه ویلې ده کلمه گو چې دي من کتلی دي هغې قادیانیت ته لاړ دي هغې عیسائیت ته لاړ دي او د هغې په وجوهاتو خبره نه کوو خو مقصد مې د خبرې دا دی چې نن هم چې دی نو خلک خپل دین درم او عقیده په مختلفو وجوهاتو بدلی نو دې آتشپرستو پارچوانو دا کولی شو چې دی هم خلک چې دي نو ځان سره نه وي شامل کړو من کتلو خو نه دا بنیادي طور خپل عقیده په چا مسلط کول چې دي نو دا د دې په تعلیماتو کې دا ډومبۍ ورځې نه نشته نو دغه وجه ده چې دی خپل ژوندي دي او څومره دي نو دغومره دي د دې دا مذهب یا عقیده چې ده هغه شانتې په دنیا کې نه خورېږي ولاړه ده.